لویه میاشت او ډیره د برکت میاشت چې هغه میاشت د رمضان ده. لویوالی څه دی او برکت یې څه دی؟ اول خو بنیادی خبره چې رمضان المبارک ته فضیلت چې حاصل دی دوه غټې وجې دي. یوه وجه دا ده چې شهر رمضان الذي انزل فیه القرآن، یوه د فضیلت وجه دا ده چې د رمضان المبارک په میاشت کې قرآن کریم د الله کلام را نازل شوی دی. دا د قرآن کریم د نزول میاشت لوی فضیلت دا دی. بل د دې میاشت نسبت الله ته کیږي. شهر الله، میاشت د الله. د یو څیز چې نسبت الله ته کیږي دې کې عظمت پیدا کیږي. بیت الله، کور د الله. ناقۃ الله، د صالح علیه السلام د اوښې باره کې وی ناقۃ الله، دا اوښه د الله ده، نسبت الله ته وشو. نو دغه شان د دې میاشتې نسبت چې دی هغه د الله ذات ته کیږي. شهر الله، نو یو پکې قرآن کریم را نازل شو او بل نسبت د دې میاشتې د الله ذات ته کیږي چې دا میاشت د الله ده. ډیره لویه میاشت او ډیره د برکت میاشت. څنګه؟ هغه برکت دا دی چې یو سړی پکې نفل وکړي نو الله ورله اجر د فرض ورکوي، او چې فرض پکې وکړي نو یو فرض په اویاو دی. نو نفل پکې په فرض شو او فرض پکې په اویاو شو. دا د دې میاشتې خصوصیت دی. صرف ته چې 2 رکعاته نفل منځ وکړې د رمضان المبارک په میاشت کې دومره اجر الله درکوي لکه د سحر 2 رکعاته فرض منځ چې وکړي. او فرض منځ چې پکې د سحر 2 رکعاته وکړي نو دغه منځ یو په اویا دی. د اویو منځونو مره اجر الله لیکي. شهر عظیم، شهر مبارک، ډیره د برکت میاشته او ډیره لویه میاشته چې الله پکې فرض په اویا وکړي او نفل پکې الله په فرض وکړي. چې کله د روژې اوله شپه شي یو فرشته آواز وکړي. روجی په اول شپه یو فرشته آواز کی یا باغی الخیر اقبل و یا باغی الشر اقصر. آواز کی یا باغی الخیر، اے تلاش کون کیا د نیکی، اقبل را مخامخ شه د نیکو میاشراله را مخې ته شه. یا باغی الخیر اقبل، اے د نیکی طلبګار را مخامخ شه. سوک چی نیکی کوئی را مخی تشی، اقبل را مخامخ شی. و یا باغی الشر اقصر، اے د شر طلبگارا بنش ادریگا بس. اے د خیر طلبگارا را مخامخ شو، اے د شر طلبگارا بنش بن بس. دا د شرونو میاشت نه ده، دا د خیرونو د برکتونو میاشت ده. یا باغی الخیر اقبل، اے تلاش کون کیا د خیر را مخامخ شا، را مخامخ شا. نیکی کون کیا را مخامخ شا. د جنت حاصلون کو را مخ تشی، ثواب حاصلون کو را مخ تشی، را مخ تشی. میاشرال یا باغی الخیر اقبل، منادی آواز کی در رب د طرف نه را مخ تشی، را مخ ته. او اول شپه بی د رمضان المبارک فرشتہ آوازونه کې او موږ د اول شپې نه بنیاد کیږو چې تراوی ونکو. بس قصه ختمه. اول شپې او د رب د طرف نه منادي آوازونه کوي یا باغی الخیر اقبل، اے د نیکو طلبګار را مخامخ شه، را مخې ته شه. د نیکو میاشت شروع شوه، د سیزن میاشت ده، د نپې میاشت را مخې ته شه. او د اول شپې نه بنیاد کیږي. بس تراوی پریدي، تراوی شوری او دی په بیٹک کې او په دکان کې ناسی او دی په کور کې ناسی او دی په لارو په کوڅو کې ګرځي. اولنې بنیاد د رمضان المبارک دی خطا کی. نن تراوی شته او نشته او لنډې دي او که لنډې او که اوږدې راځه اسې نه چې نن د رمضان المبارک اول شپه. حدیث مبارک کې راځي اذا دخل رمضان، چې کله رمضان را داخل شي
او د رمضان میاشت راوخیږي فتحت ابواب الجنه د جنت دروازې کولوش د جنت دروازې کولوشي وغلقت ابواب جهنم او د جهنم دروازې بند شي یعنی دا مطلب دا دی چې الله سړی ته د نیکو لارې کولو کې او د بدو لارې ورته بند کی نیکی ورته آسان کی او بدی ورته ګرانه کی وسلسلة الشیاطین او شیطانان وتړلی شي چې د رمضان المبارک اوله شپشي او د رمضان المبارک را داخل شي شیاطین وتړل شي او د جهنم دروازې بند شي او د جنت دروازې کولو شي او په دغه شپه یو بدبخت په تراو کې نه او په فرض مونځ کې نه نو معلومیږي دا چې دا ډیر بدقسمته سړی دی چې الله ورته د خیر لارې کولاوي او د شر ورته بندي خو د دومره نحوست دی چې دی ننوم د شر په لارو روان دی اوله شپه به د رمضان المبارک دنه به 4 او 15 رکعاته تراویح شوي فرض مونځ به ترې شوي نن کومه شپه ده نن کومه میاشت شروع شوله څومره د برکتونو میاشت مخې ته راغله نو دا د عبادت میاشت ده شیاطین پکې تړلې شوي وي نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایل شهر الصبر دا د صبر میاشت شروع شوه دا میاشت د صبر ده وثوابه الجنه او د صبر بدله چې دا هغه جنت دی بس دا د صبر میاشت بس دې کې به ځان ډېر کنټرول کې بس وشهر الصبر امام الانبیاء فرمایلی دي چې دا د صبر میاشت بس زما به صبري سو کنزل کی زما بصبری غیبت بنکم نه زما بصبری بل دی بد کی زما بد نکم و شهر الصبر دا بد صبر میاشت دی کی بډیره گزاره کوي نو میاشت د رمضان لراغلی نه ده او کور کې د بیبیانو سره بیا غم دی ولی پر جماعت کې بده سوی په پېشمنی کې بده سوی نن نبی زنانه یریږي د صبر میاشت راشي او په مونږ کې د بې صبرۍ مادي سیوا شي دا د صبر میاشت او د صبر بدله جنت دی الله به جنت راکوي دې کې به غټ صبر کوو دې کې به اندامونه صبر ساتو صبر دا د صبر میاشت وشهر المواسات نبی علیہ السلام فرمایي دا د همدردۍ میاشت ده دې کې همدردي زده کیږي دې کې ترس زده کیږي په دې کې نرمي زده کیږي په دې کې ترس زده کیږي چې ترس به څنګه زده کوي وشهر المواسات دا د همدردۍ میاشت ده دا د همدردۍ میاشت ده دې کې به ترس زده کی دې کې به د فقیر تپوس زده کی دې کې به د یتیم پالنه وکړي دې کې به د کونډې تپوس وکړي دا د همدردۍ میاشت ده چې زه دې کې همدردي شروع کړم دې کې نرم سلوک شروع کړم دا یاد ساتئ یوه خیره ده چې د دې خیرې او د رب په منځ کې پرده نشته او یو دعا ده چې د هغې دعا او د رب په منځ کې پرده نشته خیره د مظلوم خیره ده معاذ رضی الله تعالی عنہ فرمایي چې نبی علیه السلام یمن ته لیږلم او داسې دواړه د یو بل نه جدا کیدو او دا خپه مې د لګام د اس په دې سورلی په دې زین کې پرته وه او نبی علیہ السلام راته دغه ټیم کې وی واتق دعوت المظلوم معاذا ځان به د مظلوم د خیرونه بچ کوي ګورې معاذا فانها ليس بينها وبين الله حجاب معاذا د مظلوم د خیرو د رب په منځ کې پرده نشته دی ګورې بس سیده خیجي سیده ځان به بچ کوي روجه را روانه د ظلم ونه شي چرته ګورې څوک تر نه په سپیړه ونه لګي ګورې چاته کنزل ونه کې چرته ستا د لاسه د چا روجه ماتې وران نشي چرته تا پسې چرته روجه ماتې کې خیري اوچتي نشي ګورې او یوه دعا الله نه رد کوي هغه دعا ده د هغې دعا او د رب په منځ کې پرده نشته هغه د پلار دعا ده چې کله پلار د خپل بچي دپاره دعا کوي نو د دې دعا او د رب په منځ کې پرده نه وي چې پلار بچي ته دعا شروع د پلار داسې پالوانه دعا ده د مظلوم د خیرې او د رب په منځ کې پرده نشته او د پلار د دعا او د رب په منځ کې پرده نشته چې پلار لاس اوچت کړي او پلار دعا وغواړي
نبی کریم صلی الله علیه وسلم له یو صحابي راغی ورته وی تا نه مشوره علم جهاد لازم خو مشورې لراغله بختور صحابه د نبی علیہ السلام د به مشوره غستله د مشورې زی امام الانبیاء وی تا نه مشوره علم جهاد لازم نبی کریم صلی الله علیه وسلم ورته هل لک مور دشته کور کی وی او وشته دی نبی علیہ السلام ورته وی ورشه فإن الجنة تحت رجلها ورشه او د مور د خپو د لاندې د جنت ته ورشه جنت هلته وګوره زما مشوره دا ده چې ورشه بختور دی هغه بچي چې د مور خپو ته ناست دي او د مور له د خپو چاپي کوي او د خپو د لاندې جنت ګوري مورې ما پرېږده ما د امام الانبیاء حدیث را رسېدلی دی ما دی خپو ته پرېږده ستا د دې خپو د لاندې جنت دی ما دې ته لږ پرېږده زم چې د چا پلاره مور هي دا ډېر خوش قسمته دی بیا به راشي بیا به ما ته وایي مولي صاحب هغه خپې ګورم چې د هغې د خپې د لاندې جنت دی زما خپو ته به کښېني د بل عالم خپو ته به کښېني خو د دې د لاندې جنت نشته دی بیا به ګرځې بیا به مور ګوري او مور به نه ګوري دغه یوه مور ده چې د دې د خپو د لاندې جنت پروت دی اسې دې خپو ته کښېنه اسې وله دا خپې چاپي کوه وایي مورې نبی علیه السلام صحابي واپس کو چې کور ته ورشه فإن الجنة تحت رجلها د مور د خپې د لاندې جنت پروت ما دې خپو ته لږ پرېږده 15 منټه مې پرېږده 10 منټه مې پرېږده مورې په دنیا کې دقه خپې دي چې د دې د لاندې جنت دی ما ته بل ځای جنت نه میلاویږي جنت د مور په خپو کې میلاویږي جنت د مور په خپو کې میلاویږي نو د پلار دعا چې کله بچي له غواړي دا نه رد کېږي نو کوشش کوئ د رمضان نه مخکې دا نیت وکړه چې زه به ځان بدلوم صبر به را پکې سیوا کېږي ترس را پکې سیوا کېږي که ترس تر کې سیوا نه شو نو روجه دی فایده نه ده کړې ګورې مظلوم دا نه دی چې ته په لار سړی وډبیو دا ظلم شو یوازې ظلم دا نه دی د دې نه بل غټ ظلم شته د دې نه بله غټه مظلومه شته چې کور کې د روجه ماتې ټیوي او زنانه تنور ته ولاړی انغري ته ولاړی د اور ګرمۍ ته ولاړی او چې روټۍ تیاری تاله ماښام نه انسان نه دی د خدای بنده نه دی که مالګه روټۍ کې سیوا شوله یا کمه شوله یا روټۍ وختي شوله یا ناوخته شوله خیر دی که نه نه دې د روجه ماتې ټیمي او د روجې اذان شروع شي روجه ماتیږي او دې په سالن کې یا مالګه کمه ده او یا ډیره ده او په بیبي باندې را باندې کې او د روجه ماتې ټیمي زه هم ویریږه یو مظلومم ده یو روجه دارم ده د روجه دارم الله دعا نه رد کړي د مظلومم نه رد کړي هسې نه چې د روجه ماتې ټیمې ته خو روجه ماته کې جومات ته راللې او په دغه ټیم کې ته په جومات کې ولاړې او کور کې دې بیبي لا رب ته لاس اوچت کړل دا مظلومه ده اوس واتق دعوة المظلوم د دې خیرې او د رب په منځ کې پرده نشته دی وی رب زما انتقام به تې کله علي رب زما تپوس به تې کله کوي او دې راغلی دی په اول صف کې اوږدو تراو ته ولاړ دی او جانماز یې ځان ته خور کړی دی خو کور بیبي لپې اوچتې کړي د خلاف هلته شکایت درج کېږي هلته د مظلومې ښځې خیره وختله د رب او د خیرو په منځ کې پرده نشته رب ته چې د مظلوم خیره وختله رب ورته وایي فبعزتي زما دی په خپل عزت قسمی زما دی په خپل جلال قسمی چې امداد به دې کوم او انتقام به دې علم موږ ماښام روژه ماته وو جومات کې ناست یو خبر نه یو چې زما د لاسه زما څو تنه خلاف لاس اوچتي رب ته څو تنه زما خلاف رب ته لاس اوچتېږي د روژه ماتې په ټیم کې ماته خیري کېږي د دې نه خبرې روژه ماتې په ټیم خو ماته خیري کېږي زما خلاف لاسونه اوچتېږي دا خیری الله قبولی نکی چرتا واتق دعوة المظلوم ظلم بچا سره نکو ظلم بچا سره نکو نا د بیبیانو سره به نکو د بیبیانو سره به ډیره گزاره پر رمضان کې کو او پېشمنې د له تیاری ګوره تاسو د دې بیبیانو ژوند خپلی نه که نه روژه کې چې اوده شي ګنټه په سټوپ کې کټ ناوخته شوی نه
ګړی به دا په ټیم کوي، رڼا انتظام به دا کوي، پخلی به دا تیاری، ادې به اوده شي، راو به یې سنډۍ پاسه روټۍ یې نه کړی د چاولو په ځای سالن ته روټۍ کته کې اوده یې اوده کټ ته کټ سره ورته برغ میز یخې وي وخوره. دا د خدای بنده نه دی، دا د خدای بنده نه دی چې دا ټولې شپې پې داسې وزېږي. واتق دعوة المظلوم، دغه دواړه ټیمونه د قبلېدو ټیمونه دي. خو یا د پیشمري ټیم دی، تهجدو ټیم دی، یا یې لا روژه نه ده ماته کړې او تا ورسره جنګ وکړو، ظلم دی وکړو، ودې وخله، هغې لا روژه نه ده ماته کړې، وړومبې رب ته لاس اوچت کړل، ربه زما انتقام ترې نه والې. دا چې درته څه ویلی نه شي د دې نه یریږه، د دې تپوس ته الله ذات کوي. بیا ګورئ ښه، واتق دعوة المظلوم، شهر المواسات، دا د همدردۍ میاشت ده. ښه، همدردي پیژنئ. همدردي دا ده که نه چې کلي کې غریب معلوم کا، کلي کې فقیر معلوم کا، کلي کې کونډه معلومه کا، کلي کې بېوسه معلوم کا. ښه، همدردي دې ته وایي. ښه، همدردي دا ده. ښه، شهر المواسات، په دې کلي کې وګرځه، غریبانان پکې وګوره. ستا په درستخان به ماښام 15 سالنې پرتې، د هغې په درستخوان به ماښام 1 سالن دی. دغې درستخان غور وکړه، د دغې فکر وکړه. شهر المواسات، همدردي دې ته نه وایي چې ستا په درستخوان دي 15 پراته یو په ګاونډ کې دي، کونډه موري او بچي دي ورته وږي ناست یو ماښام د روژه ماتي ټیم دی، د هغې په درستخان دی 1 سالن دی. شهر المواسات، دا د همدردۍ میاشت ده. هر څه دا د بل سره نیم کوي، دا نیم کوي. ښه، خپله خرچه د بل سره نیمه کوي، دا د همدردۍ میاشت ده. نبی علیه السلام فرمایي چا چې د یو غلام نه بوج سپک کو په دې میاشت کې، چا چې بوج سپک کو، عتق من النار، الله به دې د جهنم د اور نه خلاص کړي، الله به یې ټول ګناهونه معاف کړي. اوس خو غلام نشته دی، خو د غلامانو مثل شته. ښه، فقیر دې شته که نه، نوکر د سره شته که نه، دیاړیمار د سره شته که نه، کرایهدار دې شته که نه. زه وایم کاش خدای دې وس راکړي نو به یې وینې، نو زه وایم کاش چې دا کم خلق صاحب استطاعت دی، د هغې په کوارټرو کې خلق دی، زه وایم چې لاړلې په روژه کې ورته داسې دروازه وټکولې چې راوځه بهر ته. نبی علیه السلام ویلي چې دا د همدردۍ میاشت ده. دې کې چې څوک د چا نه بوج سپک کړي نو الله به یې ټول ګناهونه معاف کړي او د جهنم د اور نه به اخلاص کړي. تا ته دا یوه میاشت د رمضان کرایه معاف ده، بس ته یوه میاشت کرایه مه راکوه، خیر دی. ښه، ما ستا نه بوج سپک کو، ما نه به الله د ګناهونو بوج سپک کړي، ما به الله د جهنم د اور نه خلاص کړي. دا یوه میاشت تا ته کرایه معاف ده، بس دا د رمضان میاشت ته معاف، ته معاف. هم کاش نشته نو چې خلقو تم ښودلی وې، زه هم وګرځه پې، وایي تا ته کرایه معاف ده، بس نوکر راوغواړه. ته ما سره کار کوي، دیاړیماري، او ته څو ګنټې کار کوي، زه 8 ګنټې، ته به ما سره 6 ګنټې کار کوي او دا 2 ګنټې به ستا چوټي. دا د رمضان میاشت په وخت کور ته ځه، د بچو سره یو ځای روژه ماتوه او دیاړي زما نه پوره اله. نبی علیه السلام فرمایي چې چا د یو غلام نه بوج سپک که نو الله به یې ګناهونه معاف کړي او د جهنم د اور نه به اخلاص کړي. زه به دیاړي پوره در کوم او ته ما سره کار 2 ګنټې کم کوه، خیر دی. روژه په خوله دی، روژه دار دی، په روژه دار ډېر کار مه کوه. ته وایي نه دي کوي که نه، ماله به پوره کار کې زه وامه، ته به کور نار بچي ناسي چرته، ناره بیبي به د ده د نفقې په دا د ده مجبوري ده چې په روژه کې دی کار کوي. نو ستا خو دا وس جوړیږي که نه، یو 2 ګنټې ورته کار کې ګزاره وکوئ، 2 ګنټې د وخته چوټي کوه، کور ته به چېرته بچو له روژه ماتې وړي. ښه، او مزدوري ورته راله او د مازدیګرې ورته حواله کوه. هغه مزدور کار وکړي، په روژه کې په ده پسې راځي، وایي ماله خپلې پیسې را، او د دروازې نه یې دی شړي. نبی علیه السلام فرمایي اعطوا الاجیر اجره، مزدور ته به مزدوري چې ورکوي چې خولۍ لا په وجود نه وي وچه شوي، ته به وله مزدوري ورکوي چې دا واله روژه دي ته وایي. ښه، په روژه کې به رب دا خلق بخي، ښه، او د بخلو خلق به دی، ښه، چې هغه د مزدورانو سره ګزاره وکړي، د نوکرانو سره. کور کې بیبي او بچي ته بیبي ته وایي،
ما به تا سره ګزارئ ښه بس خیر دی په سالن کې به اخوا دیخوا راځي وختي ناوخته به راځي تم روجه تم د خدای د یری روجه نیولې ده زما نه طرفه عفو به پتا به بوج سپکي ښه بس زه به ګزاره کوم خیر دی دا د بخنې میاشته ما دې رب وبخي بس چې الله مو معاف کړي چې څوک هم د لاسونو لاندې دي د هغې نه بوجونه سپک بوجونه ترې لږ لږ سپک کوي دا څومره خوند کوي چې د روجې میاشي نایک ورشي او فقیر ته دروازه وټکوي چې تا به ماله کارونه کول خو د رمضان په میاشت کې به ته بلکل معاف بس ماله به کار نه کوي کرایهداره تا ته د یوې میاشتې کرایه معاف ده مزدور کاره تا ته نن دا معاف ده هو ته نن ډبله واله ته کار نیمو کا مزدوري پوره ورشه د وخته چوټي کا کور ته ورشه کور کې به دې بچي په تموي چې موږ سره بابا روجه په یو ځای ماته کړل دا غریبانان منډې وې په لار کې په اذان رواني په لار نو کو تا دله یو ګنټه دا چوټي د وخته ورکړله په دې بنیاد چې ما به رب معاف کی ما به الله د جهنم نه خلاص کی شهر المواسات دا د همدردۍ میاشت ده دا د همدردۍ نبی کریم صلی الله علیه وسلم او فرمایل وی څوک چې پچا یو روجه ماتې وکي یو سړی د ده په مال روجه ماته کې روټۍ وخوري وی الله به د ده ګناهونه معاف کړي د دې سړي او الله به د جهنم نه خلاص کړي او د هغه د روجې مره اجر به الله دله ورکړي وره په خپله روجه ماته ستا په مال بل سړي روجه ماتوله یو دې د خپلې روجې اجر شو یو دې د هغه د روجې اجر شو وی د هغه د اجر نه به هم نه کموم الله وی گناهونه به دې معاف کما د جهنم د اور نه به دې خلاص کما او د هغه مره اجر بدلم درکم نو د 2 روجو اجر به درکم کو 3 ماته کړه ستا په مال د 3 به درکم که 4 ماته کړه د 4 به درکم که 15 ماته کړه د 15 به درکم د دې ټولو اجر به درکم زه دا نه وایم چې ته د 100 کسو له خوراک ورکه ته غریبي که نه د خپله تروړه وړه چې کور له راوړې دا نیم که نیم ځان ته پرېږده او نیم بل له ولېږه روژه رالاله ته تنخوا الې که نه دا تنخوا دې نیمه که دا تنخوا دې نیمه که نیمه ورکه او نیمه ځه ای به وایي دا د روژې میاشت ده خیر دی مونږ به ګزاره کوو ښه بیبي کېنوه بچي کېنوه وایي دا دغه نیمو خپل وړه چینی دا هر څه نیمو بچو دا ورکو بابا مونږ به څه کوو بچو زمونږ به دا پوره شي او مونږ چې ماښام روژه ماته کو د یو بل کور چوله پې بله شي هغې به دعا وکړي نو الله به مونږ له د هغې د روژو هم اجر هم راکړي بچو دا د اجر د ګټلو میاشت ده دې کې به ترسې زده کوو ښه په دې کې به ترسې زده کوئ په دې کې به ترسې زده کوو نو صحابه رالل وی د الله حبیبه مونږ کې خو دومره طاقت څوک نه لري چې سړی موړ کو دومره طاقت خو نه لرو د الله حبیبه چې روجهدار موړ کو نبی علیه السلام ورته دا د مړولو پورې نه ده دا د یو ګوټو بو پورې ده دا د یوې لسۍ د ګوټه پورې ده مړول نه ستا یو ګیلاس شربت ته چاله ورکړه ستا یو ګیلاس اوبه چاله ورکړه نه تی په روژه کې پیپ بند کړي بجلی تی بند کړي الله اکبر په روژه کې تی بجلی کټ کړي په پېشمني په یو لوښي دانګي او په بل خدایه تباه او بربادي کړي خدایا تا زه د ده محتاج کړی مونږ خو وایو ربه مخلوق د مخلوق مه محتاجه کوه ربه زمونږ ته ربه انت مولانا لا مولا لنا ربه مونږ د مخلوق در ته مه سپاره ربه لبې مخلوق په مخلوق کوي لبې اوبه وله نه ورکوي په روژه کې اوبه نه ورکوي تا خدای پوه که که ستا په دې اوبو د روژه ماته کړله نبی علیہ السلام فرمائی ومن سقا صائما سقاه الله من حوزی شربتا لا يظمأ حتى يدخل الجنه نبی علیہ السلام فرمائی چا چې په یو روجهدار د روژه ماتي په ټیم کې اوبه وڅکولې ګېډه یې ډکه کړله خړوب ستا په مال چا روژه ماته کړله یا دې پې یوه ګېډه مړه کړله ستا روټۍ چا وخوړه هغه پې ګېډه مړه کړله نبی علیہ السلام فرمائی ومن سقا صائما سقاه الله من حوزی شربتا لا يظمأ حتى يدخل الجنه چاچه یو روجهدار خړوب کو سقاه الله من حوزی شربتا الله به د قیامت په ورځ په دې سړي باندې زما د حوض نه یو ګوټ وسکي یو ګوټ
شربتن خلا یزمعو حتی یدخل الجنہ. اب دسی گوٹی چی کل زما دا حوز نا یو گوٹو کو دسی گوٹ بی چی دا سو پوری جنت تنی تلے بیا بنت تگی کی بیا بی تندن رازی بی بی بچڑو دا اوب بنیمی کو دا شربت بنیم کو دا یو شربت یو گلاس کو چاوس کو نو دغه کس به داوس کی او مال به الله د امام الانبیاء د حوز نه یو ګوټ راکی یو ګوټ او دسی ګوټ به لا یزمع حتی یدخل الجنه اغه پوری بنتګی کیږي چې د سو پوری جنت ته نه تلخه. نو کو د حوز ګوټ پتمای چې قیامت سخت ورځ یو ماته یو ګوټ د حوز نه میلو شوي نو نن پر روزدار باندې یو ګوټ وبوس کوي ګوټ وبوس کوي مړه دا د همدردی میاشته دا چې اذان کیږي چې ته چرته د یو یتیم پوره کې ولاړې دا چې چرته اذان کیږي چې ته د یو کونډې پوره کې ولاړې دا چې چرته اذان کیږي چې تا یتیمانان نیولې ځان سره دې را یو ځای کړي چرته چې اذان کیږي چې داسې ځای کې ولاړې ښه چې اذان در باندې کیږي په یتیم خانه کې در باندې کیږي اذان در باندې کیږي چې د یو فقیر په کور کې در باندې کیږي چې یو فقیر ته ولاړي. نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمای چا چې د یو یتیم په سر لاس کې خودو د رحمت او د لاندې څومره ویښته راغلل دومره نیکۍ به الله په عمل نامه کې ولیکي. او نبی علیه السلام وفرمیل وی رمضان کې سلور کاره کوئ څو کاره کوئ سلور کاره کوئ سلور کاره کوئ څه کارونه کوو وی یو لا الہ الا اللہ ډیر وایه لا الہ الا اللہ دا ډیر وایه بس ځان له د دې ورت کوئ لا الہ الا اللہ. یو صحابي وی نبی علیہ السلام ما ته نصیحت کو ما ته وی چې بدی در نه وشي نو زر پسې نیکی کوه چې د ګناه کار د نه وشي زر نیکی کوه دا نیکی دا ګناه ورانی. نو ما ورته وی چې د نیکو نه لا الہ الا اللہ دی دا لا الہ الا اللہ نیکی دا وی نبی علیہ السلام راته وی چې په ټولو نیکو کې غوره نیکی لا الہ الا اللہ دا چې ګناه در نو شي سمدسي لا الہ الا اللہ دا نیکی دا په دې باندې الله ګناهونه معاف کوي. وی یو لا الہ الا اللہ ډیر وایي په روزه کې او بل استغفار ډیر کوي استغفر الله استغفر الله سید الاستغفار استغفر الله الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب الیه. دا ډیر خوند کوي چې روزه په خلی سړی او سړی وي استغفر الله استغفر الله استغفر الله رب ما وبخي رب ما معاف کړي رب زما ګناهونه معاف کړي. نو یو لا اله الا الله وایي یو استغفار ډیر وایي او دوه کارونه چې دی هغه صرف د ځان د پاره کوئ ستاسو د پاره ضروري دي. وی څه وی د الله نه جنت غواړئ او د جهنم نه پناه غواړئ رب جنت راکې رب د جهنم نه می محفوظ کړي. نو سلور کار کوئ لا الہ الا اللہ ډیر وایي استغفار ډیر وایي او د الله نه جنت غواړئ او د جهنم نه پناه غواړئ د جهنم نه پناه غواړئ. وای رب مونږ د جهنم د اور نه بچ کړي رب مونږ له جنت راکې رب مونږ له جنت راکې. هر شپه جنت خیسته کیږي په رمضان المبارک کې هر شپه خیسته کیږي او رب العالمین ورته وی زما امتیان ستا طرف رب العالمین ورته وی زما بندیان ستا طرف ته را روان دي زما بندیان ستا طرف ته را روان دي. نو ډیره قیمتي میاشته الله دې په خیر راولي او الله دې پکې مونږ له د صحیح عبادت توفیق راکړي او د وس نه درته وامه شاید چې بل جمعه راځي او بیا زمونږ روژه یي که نه نو د وس نه درته وامه ځان له پړه کې یو عزم وکئ چې زه به انشاءالله په رمضان المبارک کې یو ختم د قرآن کریم په تراوو کې اورم انشاءالله. دا مستقل سنت دی چې د رمضان میاشت په شروع شوله نبی علیہ السلام براغی جبریل امین براغی جبریل امین به ورته قرآن وورو نبی علیہ السلام به ورته وورو. دا د قرآن د اورولو میاشت ده دواړو به یو بل ته قرآن اورو په رمضان کې وای زما دا اراده ده انشاءالله چې زه به ودرېږم او زه به تراوو کې د قرآن ختم الله به ماله توفیق راکړي انشاءالله خو زه به ودرېږم دا تصور ختم کا دا اول شپې نه به
لنډې به کم جماعت کې کېږي ښه دلته اوږدې شو لنډې اوږدې دی وخوړلو ښه الله اکبر دا څومره قیمتي شپې ورځې دي څومره مبارکه میاشت را باندې رالاله وایي چې کوم ځای کې اوږدې دي او قرآن په تراوو کې ویل کېږي مالته پرې زه به هلته ځم دا نیت وکئ چې دا مستقل سنت دي چې زه به تراوو کې قرآن اورم انشاءالله شاته به ودرېږم او قرآن به اورم بل دا تصور د وس نه ختم کړئ دا په 25 منټه او په نیمه ګنټه کې دا تراوی چې نه پکې د سبحان الله سبحان ربی الاعلی پته لګي نه پکې د سبحان ربی العظیم پته لګي نه پکې چې اللهم صل درود شریف په قاعده کې ونه وای عبده ورسوله السلام علیکم ورحمت الله ثنا پکې چاونه ویل سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك دا تراوی منځ نه دی دا منځ نه دی دا ته ولې دا منځ ځای کوي وایي قیمتي میاشت رالاله 20 رکات تراوی دي او په هغه ځای کې به یې کومه چې په کم جماعت کې څومره په قلاره تراوی کېږي او ښه اوږد ټیم پې لګي زه به خپل رب ته ولاړ یم زه به په رب باندې ځان بخمه نو داسې تراوی مه کوئ چې غرب او درز نه د سبحان ربی الاعلی پته لګي او نه پکې د سبحان ربی العظیم پته لګي نه د وس نه نیت وکئ دا منځ دی منځ تراوی منځ نه دی دا چې منځ دی نو تراوی منځ نه دی نو کم از کم داسې تراوی مه کوئ د وس نه دا نیت وکئ دا تصور ختم کړئ امامان او مقتدیان دا زر زر تراوی پرېږدئ په دې سړي ته ځان بد ښکاري سړی ولاړ چاته دی رب ته ولاړ دی ښکلې اوږدې تراوی ښه په ډېر ټیم کې بیا وروسته وایي ربنا تقبل منا رب قبول کا نو چې ثنا دی پکې نه ویلي درود شریف دی نه ویلي قومه دی نه کړي دا جلسه دی نه کړي بیا په اخر کې اللهم اجرنا من النار اللهم اجرنا من النار الله بس زر زر غرب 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 پابس دا تاسو څنګه منځ کو ته په دې خپل تراو نظر ورواچوه دا صرف 29 ورځې ښه په قلاره ښه اوږدې ښه په اطمینان او بیا پسې وروستو د خپل رب نه دعا کوه چې رب قبول یې که رب قبول یې که رب العالمین دې د عمل کولو توفیق راکړي